بسم الله الرحمن الرحيم اجازه زمانه بارو وته والد زمي راضي شي نو بیا زمانه والد سے بیزار مکم سے پرو تو زبر تک نہ استم واو ر راکے شو د جنی موسم نو ما والد سے پاس صدر نی ولا امر کان نو اندا سکے ما تا نو والد سے بیزار مکم تو سماو اے ر بیزار سکے یار انت تا بیزار سمو تبل جاتا بیزار سمے مائدہ بیزار والا دا وڑی ہمارا دا کامیابی ہوگا عزت میرا شو ہے ماشاءاللہ یار ساتھ میں اندر ہم گورے تو واڑی کی من کامیاب شو نہ پر مو بلا کر دو اب دل خبر ہے بھائی تا خبر ہے بھائی تا دا بخاری کی ستا خرد دا بخاری کی ستا بچو دا بخاری کی نو ستا خرد دا بسوئی چہ تو لڑائی مخڑا دا سے بولتا ہوئی رکا ستا بچو دا بسوئی کی غلاب رکا دا سے بولتا ہوئی خدا بولتا ہوئی جی بچیا وزور خبر مگوا بچہ دے بلے دا مخکار کی گا بچہ دے اور دے دے مخکار کی اور دا ما شمان دی اللہ سو لوی تا دے ما شمان دے خیرے مگوا دا ما شمان وا ہم ماستا خبر بسوئی دا زما بچی دا زما بچی نا نا داستا بچی دی دی دا خدا دے ابو بابا بچی دی دا بدوی من خبر کی گی ولی حالا دا وزنا کام کے زما بچی دے خیرے ہوتا بوما بسوتا بوما شیشہ کے خدا دے شکر مرکا ابے او بابا تے خفگی کی مکرو تے خیر ہے اور انا سے دس نفس سے شیشہ کی بجان دے پکور کی جی کے نہ پکور کی پکور کی زرا نہیں کر نو جوڑے جانے ہر شی بھئی او سڑے تے بھی پور الٹا ہی واسی جی خدا ہے پا کرنا تے فز تے دور کرا او جے کر جڑا وعدہ خیر اتا روان جی باچا سلامت سے بیا خلق تے خپل خزنہ صدر کی جانے منا کرو کرا خبر نہ ہوا او جناب باندې موږ د جمهور له چټي وو ایا طالب ته ځان اوس کېږي سبا پرې کنا حال نه وی ولې لکه لسنګ هم کله مولي شپ نه او چې باندې یو ګل جمهور راځي او دا مسالیا لکان نه دي تاسو خو کبل نه ښکارې ده نو کې ده چې له خون کی وګی کړې او دا چې په شاګړې نه تاسو ده کړل اے تاسو ما مشران تاسو پنګيري چې دي ندی په زمانه کې د تاڼې په بازار کې د خپل مارکیټ وو لگا نو د بټرې په بازار کې د خپل مارکیټ وو د چکرۍ په بازار کې د خپل مارکیټ وو د میدان په بازار کې د خپل مارکیټ وو نو خو چې ګل دا مشران سره دنیا له ساجد شو او د خویا سره دا وراله نو بیا په دې کې کوم د خپل دکان جوړ شو بیا تاڼې په بازار کې د دوزخ مارکیټ جوړ شو بیا یہ خدا تعالی بیمانا استفاد خو بھرن په مارکیټ کې ناشتا وا نن په مارکیټ کې ناشتا او سبا ته مړي راوال دي مارکیټ ته او تر ځان ته پښتون وای تنظیم خو نه ورو تنظیم نو خبر بس کو محترم اور ملال دا تاسو د نوجوانانو ته خبره کوله چې محترم د مور خپل قدر ویزه په کې ګوره کله چې مور پلان لري هغه د دواګانې کوي او چې مور پلان ژوند دي نو هغه د مور پلان خدمت کوي مونږ درنه اخر د خپل مقصد در اعظم من خبر بل در تراړه دا نن چې د هر مشه له محترم دا چې قران دې شه له محترم دا د علماء کرامو په برکت دا د مدرسو په برکت دا د دیندار خلکو په برکت دا د نیکانو په برکت محترم خدا علماء نه ده ما چې حضرت یو سړی ویل ول مولیا نو سو وکړه مال مولا نور سو کی دا ته چې حلالي مال دار مولا دراسا او دا خپل ته حلالي نام مولا دراسا او نیکه ته حلالي نام مولا دراسا مولا تعالی الله تعالی په هر کې دی دی دا بس ده کنه ارز دار محترم دیور مې کرام همیشه د باطل مقابله کړل
همیشه د کوپر مقابله کړل همیشه د تجل مقابله کړل همیشه د حق لپاره قرباني ورکړل شاه عبد العزيز صاحب رحمت الله علیه بارک راضی ده په خپل کور کې یو یو سړی و راغی بل شاه صاحب په دې دیهلی په چوک کې یو پادری و راغله یو عیسائی و راغله او هغه وایي چې زما دا داولا چې انجیل حق کتاب ده او رسول دا نه مری چې انجیل حق کتاب نه ده نو هغه را پاسي او زما سره مناظره او مباحثه وکړي او د دیهلی د چوک نه کله د دیهلی د جامع مسجد پورې ملاړ شي او وایي چې یاره زما سره څوک مقابله وکړي تاسو قرآن ورته ورارته وایي زه به انجیل ورته ورارته وم که انجیل وسو نو زه پناه حقه او زما کتاب پناه حقه او که قرآن وسو نو قرآن پناه حقه او قرآن مونږ دی پناه حقه شاه صاحب ویل تاسو صبر وکړئ زه درځم محترم شاه عبدالعزیز صاحب راووتل خپل کوره راغی د دیهلی چوک ته هلکه ویل ته څه وایې وایي زه وایم چې انجیل په حقه دی بهترین څه څه دی بهترین دا څه دا دی چې زه به انجیل ورته ورارتم ته به قرآن ورته ورارته که قرآن وسو ته پناه حقه که انجیل وسو زه پناه حقه هغه ویل نه داسې مقابله زه نه کوم زه به قرآن په خپله سینه پورې نیسم زه به ورته وردانګم ته به انجیل په خپله سینه پورې نیسې ته به ورته وردانګې که زه وسوم زه پناه حقه او زما قرآن په باطله او که ته وسوې نو ته پناه حقه ته به باطله او ستا کتاب پناه حقه هغه ویل دې مقابلې ته ونه یم تیار به ما په خپل انجیل پورې قلایان پورې کړې وې مسالې مې پورې کړې وې به ما ویل چې یاره زه په دې مقصد کې کامیاب شوم محترم دا کار ما تا کولی شو نه شو کولی دا د مولا کار دی دا چې د چا ایمان مضبوط دي دا د هغه سړي کار دی یاد نه خبر ده په دې تېر وخت کې تاسو وکړل کنه سکولونه بند شو کالجونه بند شو یونیورسيټي بند شوې بند شوې کې نه بند شوې او څه بند شوې ماشاءالله او مدرسې مدرسې بند شوې نوې بند شوې آ پروسګر امتحان اتم او نهم او لسم او لسم والا اجي په فریکې تاسو پاس کړی اچي امتحان هم نشو ورکولې په وخت کې مولا حوصله مضبوطه وا اجي کالج بولاو بندو نو مدرسه بولاو هغه چې یونیورسيټي بند مدرسه بولاو اجي سکول بندو مدرسه بولاو اجي ستا شاګرد امتحان نشو ورکولې نو مشه یا من تما در شک پر نظر گولی یا من تما در مولا سے مل دی ایلا کہ زمان ہم سلا دو دنیا و مانلا زمان ہم سلا دنیا و مانلا مانا وہ دنیا شکست نامی کر پر بے خور کی بمدرسہ کی زمان کا ہوشوا پس درگونو قرآن شریفونا اگی وہ واقست پس درگونو مشکاتونا اگی وہ واقست پس درگونو جلالین شریف اگا پہ اینو کلیت پت شو او دا جمعات نیا اگا اینا دا سیلاب پشان بار تراویستا و آقا مولا نر مولا چه دا مصبخین منزی آقا جمعات کلیا ور مخلی شو او دا مصبخین منزی بگیو آقا تبا بیا ماتا بے ویتا سے ملی تبا بیا زمان حو سلام آدے کبچر بلند دیوبان دیوبان سر با کبچر بلند دیوبان دیوبان غربان جرد من دیوبان دیوبان غربان جرد من دیوبان دیوبان محترم عرض ملاله چې خلک د کرونا نه یېده الحمدلله زما علما ولې شي کس ورکړو چې هغه شاګردان په فریکې باس کېده زما شاګردانو محنت وکړو بیا به ما ته د شک په نظر ګورې زما پګړې ته به د شک په نظر ګورې زما ګیرې ته به د شک په نظر ګورې زما مدرسې ته به د شک په نظر ګورې زما کردار ته به د شک په نظر ګورې دا ماشومان چې دا رالېږل دا داسې ماشومان وو دا دلته چې نن ناست دي بوز زمانه شو پاکولې دا جنن ودا پټیا بسر ده دا خدای مولانا محمد حسین سے محنت ده دا پرتے والا میں کرام محنت ده بیا محترم آ شاہ عبد العزیز سے راہ لگے دو اللہ میں عیسائی پادری تے شیکا سو دا علماء دا کار کرے اور مدرسہ چلو اللہ آسان کار نہ دے دا الزامات دا مولے سے پتہ اس پہ جامو کی گرسی دا خواش نہ کرسی او کنا دا ورستانیا ورکنی دا جانی
که تسبیری جامعه واقعون دیو فیرده او که مسبیری جامعه واقعوستی نو دا ایسی نمی آقوستی دا که مولی سکر دا مدرسه جوڑا کرده نو دا مدرسه چه روانه دا دا خواسته نده روانه دا خول امریکا رو بیرا دیگه مولی سکر دا دی مولی آنو نو خورت جوڑه دا دالرو امریکا رو را لگیو دیوی مدرسه جوڑه نمو خرا مدرسه را دا دیو مولا مو دا دی پتکو شاتا دا لوگی یو داستان پروت ده د تند یو داستان پروت ده د غربت یو داستان پروت ده د تکلیف یو داستان پروت ده چې د مولوی صاحب د بیبي جامې نه وي چې د هغه بچو جامې نه وي چې د مولوی صاحب څخه جیب کې پیسې نه وي او مولوی صاحب دې کارن ټوله شپه د الله تعالی د بازارې په تهجد تېره کړي او په چړای تېره کړي تا ته څه مطلب ابلو نو زموږ د مدرسې د استاربندې او مولانا صاحب پرون نه بل کړم شپېته کسان بارک شو مدرسې نه ماشاءالله په یو شپه کې په طالبانو شپږ ځل ختم وو ما رود کې به منه بس د الله نه غواړو چې الله دا پروګرام کامیاب کړي تاسو په دې یقین وساتئ زمونږ د میدان په تحصیل کې د حد نه زیات کامیاب پروګرام دوه شپږ په دې ورکړي دوه شپږ نیم په دې مخاله لاړ او په دوه شپږ کې یو ورځ نه نه پاتې شي ما ته چا ویل اسی صاحب کتاب ما یاده ته پوښتنه طالبانو نه وکړي ولې ما به ټول شپه جړل دی الله تعالی سره وړو وړو ماشومان اول لاس چې ریوال دي او بس دا وړو چې الله ورې دي نه مو خود مړ دي چې مو پاره شو راځي ما زره مار نه لاله ما دې وګصه یو تاسو کولیان تیار و خړا ما ورونو کولان دي باندې چې ته غزل لرې بیا ما هغه په کوم ځای کې خوراک کړي وې د مالک پلاس کې خوراک کړي کولان دي باندې کته ته راځي نه مالک دلا سفر کړي مایکم چرګ چې د مالی سعادت نه نو هغه ته فراق کړي ویلا هغه ډیر نه فراق کړي نو دی وایا چې مولانا سے مراد الله له ورکړل شپه الله له ورکړل ساره د قران سره غرمه د قران سره بیگای د قران سره یې خیدل د قران سره دی او د کیندل د قران سره دی روټي د قران سره ناس د قران سره او خبره د قران سره دی تاسو خیال لرئ چې ټول عمر الله له ورکړل مجھے یو چرگ خبر مالک کو پیجنی او اللہ پاک کو تیار و صفا ہوئی مجھے گلے یو انسان پر رب پیجنی نو باقا میں اللہ پاک تیار و صفا نہ پیا لگا خام آخر ہے بکنی لما یو منگر ہے آگر زی و مدرسے دورنم وی دہی بس کلاس تقاری سے اپناس تو وی سزر رب کو بنیاد پارو تو ما تا میری سے رب کلاس تکینا چرا وارد چرد سشور شر لگی وی یو معشوم لخوب ورد یو زلی دا سیدی کہو والا بل دې دې کو والا به بده دې پر ولا خو ورا غه به دا موږ دې تاسو دې قران کې خو دې مت شو به ما دي الله په کوم ځای کې دا ولا خو ورا وسته او څنګه دا ولا غاړې ور کړه او دې خپل کتاب دې لپاره سم دې سبحان الله چې دا سي عمر یو سړی تیرې کړ او بیا موږ هغه ته وایو چې هغه تاسو کې دې هغه تاسو کې دې نو دا مولوی صاحب کردار خو هغه مخ نه معلومیږي مولانا صاحب کردار خود دې مخ نه معلومیږي او علما کرام کردار خود دې مخ نه معلومیږي دې څه کوي بیا به ما دا چې تاسو کوي او یار ساده په دې مدرسې شاته یو قوت دی ګوره د دې طالب شاته یو قوت دی د دې پټکی شاته یو قوت دی دې څه بڑا غره نه وي او دې څه ډېر غره وانه بیا وسې کیږي څوک چې زمون سره وحی لا غره هغه به ټول عمر نه پوری لا غره دا هغه ګرځا تلل تر دې سمېږي نه علامہ ابن جریر تبری جو واقعہ لکھلا ویمن کو یوزے کے سبق وایا سبق موائے نو پیسے را سبق تشوی خرچہ را سبق مشوا تبیا دا غزین را روان شو انتے وہ دکاندار ہوئی سائی آغا با زمن کا دکان ہے آغا یہودی ہوئی سائی نے یہودی خدم آغا دا غلی دا من کو سوزا کولا ویمن کو اخبر اللہ کا خود اوزر را روان شو دکاندار کو خواجر اتلو بس دا آخری خبر کوم نو بس کوم تا تکشیر خونه بس دا یو خبر کوم نو